السلام علیکم. سوچ بدل کې د خلکو نه خپل په سکرین باندې تاسو د انورزیب خان او د ګلداد خان د تصویران ګوري چې د الیمین ګنداپور هرکلی د پاره هغه ته مبارکباد د پاره سنگ په سلامۍ باندې ولاړ دي. د تصویران تاسو وګورئ او د دې نه تاسو اندازه ولګوئ چې داسې قسمه مشران داسې قسمه لیډران هغه به د باجوړ د مستقبل فیصلې کوي. داسې قسمه خلک چې کوم دي هغه به د باجوړ دغه پسماندۍ علاقې مسایل چې کوم دي هغه به پارلیمان ته راوړي هغه به صوبایي اسمبلی ته راوړي. داسې قسمه خلک چې الیمین ګنداپور چې د پی ټی آی یو وړوکی شان کارکن دی هغه ته به سلامۍ سره ولاړ دي او هغه ته چې کوم دی داسې لاسې پیچولي دي لکه زبردستۍ چې به چا لاس واچي او د سی پی دپاره یو تصویر دپاره محنت کوي. یعنې دغه انورزیب خان به د باجوړ آواز چې کوم دی پارلیمان ته اوچتوي. د کوم انسان په سوچ ذهن او په رګ رګ کې چې غلامي او د مفادو او د انټرسټ په بیس باندې هغه سیاست کوي نو دغه کس د دغه حلقې د دغه علاقې آواز چې کوم دی پارلیمان ته نشي وړلی نه صوبایي اسمبلی ته وړلی شي نه د دغه باجوړ د خلکو آواز مسائل ستونزې فریاد پارلیمان کې پاغې خبره کولی شي نه په صوبایي اسمبلی کې پاغې باندې خبره کولی شي. صرف او صرف د ذاتي مفادو دپاره سیاست کولی شي. داسې کس چې بل انسان خدای ګڼي دغه عبادت کې د تصویر دپاره په خندا سره ولاړ وي او په زبردستۍ په هغه لاسه چې ما سې تصویر وباسه د بل په ذریعه باندې مشهورتیا حاصلوي د بل نه متاثر وي هغه انسان به د هغه ځای د خلکو هغه مسایل په څه طریقې سره پارلیمان ته وړي هغه به پورټری کوي او به پوره دنیا تک دي. تاسو فیصله وکړئ. یو خو یو چې کوم دی ریحان زیب خان ریحان زیب چې کوم دی په جار باندې به اعلان کوو په ډاګه به خبره کوله او د دې پښتنو د دې باجوړ چې کوم دی د دې د یوت خبره به کوله د دې ځای د بجلی اوبو د سړک خبره به کوله د دې ځای د مادینیاتو خبره به کوله د باجوړ د ایجوکیشن خبره به کوله. او دغه انورزیب خان نن د یو سیلپۍ دپاره الیمین ګنداپور سره په زور سیلپۍ وبازي خان یعنې ما یو داسې اعلی شخصیت سره تصویر ویستو نصیب دپاره منت کوي نن چې کوم دی د کرسۍ جنگ کوي د ذاتي مفادو جنگ کوي. خو د ریحان زیب د هغه چې کوم دی دعا دپاره محفرت دپاره د هغې کور ته د هغه فیملی سره یو تکلیف نشي برداشت کولی.